چارش کیږي بل دار شي کوم مشوم جاړي کنه بس دا ورته کیدا بس هغه کومه جړه چې کی غری پټکی ورته واپس نو مشوم بیا خپل یا هلو هلو زاکر رحمان عمر زئی زندہ باد دا ګور نکل پې کوا دا بٹن وخه میټو شي وا جله کدا پکې د کمال نه ډیر دغه ډیر مناسب قیمت دی دا غوا د جی غړیږي ته قربانی را روانه د خوشاله ده وا جوا زاکر بې دا ډایناسور وګړي خوږي د جی دا تاسو کته دا د مچلی د خورا ځا پر دې دکان ته لاړ نشي دا د څه چرګه دا شي جی دا انډیا چي یو او دا ګور دا د سي انډی دا ګور باچا دا ګور کته پرین وا جی وا چکم په کتابونو کې بوکس کې زمنګ کېټ زمنګ سټوډنټس ګوري نو دا وګوره دا دغه ماډل دی او دا ماشومان د پاره چې کوم دی پیژنګلو د پاره خصوصي دا یو دا بول بولی دا صرف 50 روپے باندې دا جی وګوري تر اکثر نه لاړه لګوري ښا چا غوګونه خیرن وی دا غیر پرم تا وانه کیمرمن دا غوګونه ډیر خیرن ډیر بهترین شه دا غټ شپنه ده ګور دې کې ما پنسل ورک ده دې کې دا کوالټي ده چې د ټولو نه خراب پنسل دی ولې نه وی چې بیخي مړه ځاګنه په پاکستان کې بیکار چې مړه ماشوم چې دا شپنر دې کې نو دا دې کې چې ورکینو سکه بنه ماتي دا چې دی غون مارکیټ کې تاسو ګرځي دا بچا سره نه دا ورېټي دا چې دی دا ګلاس کلر ده دا په شیشه باندې پینټینګ چکیږي دا چې سمره شاپ کې کنه دا بس کنه ماته بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د رب ذل جلال چډیر زیاد بهون کې مهربانه دي ملګرو زاکر رحمان عمر زیما او دې وخت کې ډېر ښکلې پیرانو مارکیټ کارخانو پېښور کې موجود یم د کارخانو کله چې کله خبر راشي نو تاسو ته پته لګي چې ستاسو ذهن کې بلا سامانونه ذهن ته راشي چې په کارخانو کې هغه سامان داسې نشته د پاکستان په سطح باندې چې هغه په کارخانو کې نه ملاویږي نن زما پروګرام ډېر زیات منفرد دی زنانه ماشومان باباګان ځوانان بوډاګان دا به ټول ګوري په ډېر شوق سره السلام علیکم څنګه یې تاسو خیر شکر الحمدلله ها مونږ ولیدل دلته کې د ټوایلس د دوکانونو دي کنه نو ما غوښتل چې ما داسې پروګرام نه دی کړی چې زمونږ د ماشومان شو یا زنانه شو کنه د دې نه فایده ولې اوچته نه کی نو په دغه غرض باندې را لمه در ته وای چې د دې دغه سنوم دی اول خدای ایڈریس وای چې استاد دې دغه د دوکان نوم څه دی زمنګا دکان نوم چې پیرانو مارکیټ بلاک ډی کارخانو مارکیټ پېښور څه څه ملاویږي د خیر سره تاسو خیر سره ملاویږي زبا واتس اپ نمبر ویم 0333917289 تاسو دا راته وای چې دا خو تاسو وي موږ بس تاسو دغه کې ټولو معلومات کو کنه منګا و معلومات کو خو سس ملاویږي عدل تکي دل دګي د سټیشنري چې سمره سامان وي هغه مونږ سره ملاویږي او ټایز چې کوم د کیلو نه هغه مونږ سره ملاویږي د ماشومان نه چې سمره ماشومان نه او او سمره چې دی سکول ما سکول ماشومان سټیشنري بالکل بالکل تاسو وای چې یو یو شی به زو ویزټ تاسو لو کوم دا مونږ سره د زنانو چې کوم هیر برشز دي کنه مختلف دا وګوره دا چاینا ولا دي ها دا وګوره دا سوفت دي دا صرف وګی نه دې کې بیا وګوره دا غټ دغه دي واقعي دا سر نه خوږي ښا ماچا او بیا دې کې دا سړي د ماشومانو لپاره لکه دغه کې شته وګوره دا تاسو کته شه واقعي دا بالکل سوفت دي نرم دي دا وګوره دا زنانو لګوره واله ښا خجی بیا دې کې مختلف ورایټیز لکه دا اوس دا وګوره جی تاسو
دا 300 کې 300 روپے کې دي دا چې کم دي دا 400 روپے کې دي دا چې دي 150 کې دي دا چې دي دا 200 کې دي دا بیبی برشز دي دا وګوره ما شومان چې ځان سره دغه کوي کنه دا ډېر زبردست دغه دي دا او دا دي د کې یو کمال دار زې زکه بار بار په سر دغه کومه چې دا نرم دي دا وي ستا سرمون خوګي نه خجی دا چې د دې سمره چې برشز دي کنه د دې ز هول سیل دلته کار کوم زې کسانو ته ورکوم الحمدلله دې په کوانټټي ما سره ډېر زیات دي دا برشز چې کم دي دا ز سپلای کوم دلته کې خلکو ته زور کوم نور بسره ما سره پنسلز دي او کلرز دي وغیرہ دې جو دا یو کلرز دي دا وګوره دا سوري دا پنسلز دي دا لاټ کې راغلي دي دا چې سمره شاپ کې کنه دا بس کنه ما دی دا تاسو ګټه کتون کو باز ما شومان ډیر زیات شکایت کوي پنسل بالکل ټینګیږي نه لکه دا اوریجنل شي اوریجنل اوریجنل سیکه بنه ما دی ها کلرز پکې ډیفرنت دي بالکل سب سوکا دغه نه ماتی بیا دې کې چدي دا کلرز دي دا وګوره 12 کلر دي دا چې کم دي دا 150 کې پیک دي دې کې دا کلرز وګوري ډیر بهترین او ډیر زبردست کلر دي زتا سو یو خیمه او تاسو چپ ته وګورئ جی ہاں لوگ بڑے اسموتھ ہے ہاں اور کلر ڈیر زیادہ تیز دے ہاں بالکل جی زیادہ تر سکھل کا تیش ڈیر زیادہ بالکل جی دا کلرز دی دا 50 بانی پیک ہا جی خدا دا ٹول کٹس دا پارے جکم ماشومان سکول کے دغه کئی دغه کٹس دا پارا دا ډیر ضروری دی منګ تاسو ته یو شی خایو ہاں دګه دا چی دی کریونز دی اویل کلر چی ورته وی دا غټ کلرز دی دا اویل دی لوگ بڑے دا موم غونډه کې جدي ماشومان به پیژنې کنه دا اویل پیسټل ماشومان وبس تکړه شي ها دې کې به دا کلر پیک دی دا 42 د غدي دا دام کلرز دي دا کلر دي دې کې مارکرز دي دا کریونز دي پکې واټر کلرز دي برشز دي پکې ریزرز دي پکې لکه ټوټل 42 پیسز دي پکې دا صرف 400 باندې 400 روپے باندې دي دا دې کې چې دا کم دي کنه دا اوس دا چې دی غونډ مارکیټ کې تاسو ګرځي دا بچا سره نه دا ورېټي دا چې دی دا ګلاس کلر دی دا په شیشه باندې پینټینګ چکیږي او دا چې دا غږی دا اویل کلر دا شیشه باندې او شیشه باندې تاسو چې پینټ کوي او لیکل یا سوي دا جوړوي نه دا په ګلاس باندې کیږي دغه ما سره بیا فابریک هم دی دا فابریک لکه کپلو باندې چې کم پینټ کیږي شرټ وغیرہ او شرټ وغیرہ دا واټر خو هم بس مشمون ته پغی پته لګي دا اویل کلر دا غدي نو دا دلته کې چې څومره په کپلو باندې کیږي سره په شیشه باندې شیشه باندې کیږي بیا واټر خو هم څه پیدا شو بیا نو دا لکه وسه شرټ شرټ باندې یو سوق ډیزاین جوړی یا په ګلاس باندې مطلب یو فریم دغه باندې دغه کوي کنه یو ډیزاین وغیرہ جوړی کنه دغه اوس ګوره دا ډیزاین والا شاپ غدي ریزرز دی دا وګوره دا دی پکې دا کې دا وګوره دا یو دی پکې دا 150 دا ربلونه دی دا ریزر دی دغه چې کوم دا ریزر دی دا په پیج نه توري دغه یو دا کوالټی دا کلرفل دی دغه ساده سیمپل وایټ هم راځي دا کل دم په 100 روپیس کې دغه بیا دا پاوچز دی دا ډیزاین والا دغه کلر زیات دا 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 مشومان پکې پنسل شاپنرز کې دي پنسل باکس هم ورته وي او پاوچ هم ورته وي دا بیا لګ فینسی ټایپ کې دي دا 350 کې یو ډیر واقعي ډیر فینسی ټایپ ته ډیر کولې دي دغه دن نه دغه هم دی کنه او جی او زیب هم دی پکې زیب هم دی ګلیټر دی پکې دا شاینینګ کې دا وګوره بیا ما سره دې دغه دی ډایریز دی د مشومانو لپاره دغه کافی ډیر کلرز دی پکې زه تاسو ته دا کوخه ما ډیر دغه بیا دا چمکواله بیل دی پکې دا صرف 350 باندې 350 روپے باندې دغه دا یو چکم دی دا وګوري دا سې هغه غونډه کې لګیدل یا ګلیټر غونډه کې دی چمک دی دغه دا وګوره دا یو دا جی ڈائریز دی دا ڈائریز دی دا وګور دا 400 باندې دی دا 400 روپے باندې دا ډیر زبردست دی دا کې او دغه بیا دا ګلیټر بال پوینټ دی لکه لیکل چې کی شاینینګ کیدا او پر کې دوه والا دا چې دی دا 300 کې 12 پیسز دی یا 12 پیسز دی دا ماشومان لپاره دی نکونه دی ماشومان چې دغه هغه کوي ډیر خپل بهترین او ډیر زبردست خ کوالټي والے دي دا په 300 تکړه شه ماشومان او تکړه شه ګورې ښه پوښ دا چې دا هغه ګلوسټیک نه دا ګلوسټیک دی ماشومان اکثر زنانه په کور کې اکثر کپړو باندې غمی مبي دغه کوي دې کې دا سټیک چې کم دي دا په کې لګي دی او چوټه کې دا لګي هغه کې بیا غټ ګولګنې هغه کې دا لګي دا ګوره دا بجلی کې به سوچ ورکې دا به دا سي ورکې ګوره ها دا چې دا سي ورکې
دا د ګوره دا لګره زنانو په کار شي دا زنانو په کار راځي او ماشومان هم د غرازي دا یوټیوب کې چې دغه کې یغي بیا پوګی دا چې سوچ دی ورک مدله به زور وکړي دا ویل کیږي په دې باندې سروزی پلاستیک شونه چې ما چې غم په جوړیږي او زنانم په دغه کې دا چې غوګونه خیرن وي دا غیره پرم ته وره کیمرمن دا غوګونه ډیر خیرن ډیر بهترین شه 300 پیسي 300 پیسز دی پکې اور ډېر ارزان کلک وګونو خوب نه کیدا نه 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 سر دا وګونو خو خیر ډېر کلک تي دی کې وګونو نه ده مکه دا یو دا چې دا پی دا ټول دا باکس چینه 300 پیسز دی پکې دا به تاسو ته 300 روپے کې لګو خراب وګونو والا چې چا خو وګونو خیرن یو لام بنا نه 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 خو دا ما وګونو ګور ډېر خیرن دی دا خوب دروځي او سموت دی سموت او بالکل بالکل دګي دا اوس وګوره برشز دی هغه وخت چې می تاسو ویل چې هغه اګریلیک او فابریکس او ګلاس او غیره کم کلر چې واټر چې کم دی دا غیره پر استعمالي کې برشز دا غون پک چې کم دی دا په 200 کې دی مکمل غټ پک دا جی مختلف قسم شین دی او شی ملاوی دی یار کارخانه زنده باد دا یو دا غټ شاپنر دی خو په بجې وو او وړو کې شاپنر به ځان سره دغه دی شاپنر کې یو دا کمال دی کنه دا شاپنر دی جی دا غټ شاپنر دی ګور دی چې ما پنسل ورک دا دی کی دا کوالټی دی چې د ټولو نه خراب پنسل دیولې نوی چې بیخي مړه ځاګه نه په پاکستان کې بیکار چې مړه ماشوم چې شاپنر دی کوي نو دا د کی چې ورکې نو سکه بنه ماتي دا زتا څه شاپم ها دا ګور ها چې کله سکه وځي نو دا لوز شي داسې دا ګوره سکه و ده دا وګوره او ګان به بیا داسې لړه کې دا وګوره سم تر شل له ګوره ها دا وګوره او دا وګوره دا 3-in-1 ترین وان دغه دی دا بلبلې دی ها بلبلې دا هم د مړو لپاره کا خیر یو کته خیر دا وګوره کنه دا پوکی دی وګوره توله نه دی کنه دا وګوره دا دا بلبلې دی دا سره 50 روپے باندې دا سره 50 دا سره 50 دا دا دغه دا وګوره دا پوسټر کلر دی ها 12 پیسز دی غټ دغه دی پک دی دا چې صرف دا پوسټر دی باندې ډیزاینونه او دا جوړې دی کې مشمن پوي په پوسټر کلر څنګه چې واټر کلر دی دا سیدا پوسټر کلر دی دا چې کم دی دا 400 روپے باندې دی کې ورکوټي چې کم دی ورکوټي دا وګوره دا 250 روپے باندې دی دا 7 پیسز دی کنه دا چې دی کنه غمو والے غری اکثر دا زنانه دا دغه کې ودونو مدونو کې چاته گیفت کې ورکې دا په 200 روپے نیل کټر دی خو بهترین خپل نیل کټر دی لکه دی کې دا یوم چې دی دا په 150 روپے باندې دا وګوري بهترین لکه په خوا بچا جاپانی راتل هغه شپ کې جوړ کړ خو جاپانی نه دی او کوالټی ښه ده قدرمنو د پدې دغه کې تاسو ته چې کوم ضرورتونه د ماشوم یا د زنانو چې کوم چوټا موټا ضرورتونه دي اته اوس په دې دکان کې مکمل ملاوي دي شي دا خو سه مونږ تخکاری دغه خو دې ګډر لوی مال پروت ته او کدا مونږ تاسو ته خایو نو په ګنټو پروګرام به دا به ختم شي مونږ کلونو طرف ته بمزو ډیر سامان هم مونږ تاسو ته خو ډیر زیات بل تک پاتې باندې دا به نیکسټ کو ان شاء الله مقوا ها مونږ به کلونو طرف ته لاړ شو دا ځې چې کلونی وګورو چې د ماشومانو کې لنی دلته وګورئ جی دا مختلف ګاډي دي سدي جی دغه دا وګورئ دا رکشه ده دا رکشه ده ګران دي نن کوم دا جی وګورئ بچا دا یو زمرا ټول مرالا یو یو نږدې نه والا وا جی وا جی وا جی دا رکشه رانه لاړه لګوري ښا وای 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 ډیر غوسناک وای وای دا ډیر غوسه در روان دی بچا وین خو ری درغه اه دا مون سترګ دغه کوي ښا ښا دې خو راځه جنانه دې خو ځه ذکر به دا ډایناسور وګوري خوږی د جې د تاسو کته د دې مچلي د خورازا پر دې دکان ته لاړ نشي د څه ده دا بشګو پچ ورته شي خپل روحې چینج کی ها خوږی خوږی د بل د څه شي ده دا خو د دې جې د وګړي د ډایناسور ده ها دا هم تاسو خو یو جې د ماشومانو د پاره دا وایو ډایناسور چې کوم په کتابونو کې بوکس کې زمنګ کېټ زمنګ سټوډنټس ګوري نو دا وګوره دا دغه ماډل دی او دا ماشومان د پاره چې کوم دی پیژنګلو د پاره خصوصي دا یو دا
لگا مکه خواغه په خوا به چرتل زمون په واخه ته مو وسه چې ته بډای کسنګ چله اماغه بلیک سلیټ بچو هغه به کول کنه دا وسو ګره دغه د نوی د غراغلی دا ګره لیکل په کوا دا بٹن وخه میټو شي و جو لک دا پکې د کمالی نو ډیر د غره ډیر مناسب قیمت دی صرف 600 روپے باندې خد هو بالکل دا ټول سټوډنټس لدا تاسو وخت جدا د مایک تاسو لګو شي اوس په تاسو لیکلو کې دا لا کیګم بیا ها دا ګوره جی زازه په خپل نوم لیکم ذاکر رحمان مرزه اوس په تاسو لیکلو کې او زی بیا لا کوم بیا بدانه میټاویږي ها ته خپل سیګنیچر وکړه ښه جی دا ګوره دا بٹن دی جی اوس تاسو بٹن وکړئ ډیلیټ بٹن وکړئ ها اوس دا جی نے ڈیلیٹ کی دا لاکھ تے کو دا لاکھ ہا وے دا گڑا دا لاکھ ختم شو اس ایک تا سودا کی جی ہا ہا جی دار تو جاوید بھائی چے دا پچ سیلون وغیرہ بانے چلی کسنگا دا واڑ سیلون واڑی واڑ ہم دا گڑے سیلون پدی کے راضی دا دے دے جے کی لگی دے جے ہا اور دیر دیر کافی ٹائم پورے دا کار کی او اگ 10 روپے دری سیلون دس دا مشومان دی کنا خرابی کی گزر نہ نہ خرابی کی خب بہترین دیر زبردست شے دے یو خدارے جی او کانے ور تکی دیو بغے کی کنا نور دا چھ خرابی دو شنے چھ سیل ختمی کی سیل پگیا چھو اس کمنو دا سیل والا دا غری سلیٹ پچ منگو تاوی اغا سلیٹ چھ کم دے نن اغا یو ڈیجیٹل سائٹ تتلی دی او الیکٹرانک سائٹ تتلی دا ڈیر بہترین دی دا مشومان دا پارا نو یقینا چھ سوک ہم دا دی قیمت تے دا 600 روپے دا 600 روپے دا دی قیمت تے او زما پ خیال چھ دا ڈیر زیاد ہیڈک نہ بسر دردی نہ بتا سو بالکل خلاص چھ دا مشومان دا پارا پسئی تو گا کسئی تعلیم دا غور کبے ماحول دا مشومان لخا مخا جو سے مشومان دا پارا دا گور دا لاٹوری پز مکم کی خوزے پلاس مانی چک مگنا کتے پرین وا جی وا ہاں جنگی گی ہاں وہ جائیں گے ہاں جی دا دے تا لاٹوان ہوئی دا لاٹوان ہوئی لیکن باچا لاٹو دے بیا گا دا گا یو یو برلندی ہاں برلندی دے پخوا دے تا اسی دے تا یو یو چی دے دا سکی گی دو گر لائٹنگ ہم دے پکے ہاں دو گر دا لائٹنگ دے پکے ہاں دا جی برلندی دے نو دا 150 بانے لاٹو چی کم دے آگا 300 بانے دے گی میرا ماشمانو میک اپ دا گلے چی لگا مثال کے کور کے زنانہ ہوئی چیرے ماشمانو زمون میک اپ غن خراب کنو دا ماشمانو دا پارا دے بس آگے سر دی لوگ دان لگا پل لوگ دے سر دا گن شی کے دے لگا مطلب مخ نہ خرابی دا ماشمانو کا نا دا 200 بانے دے دا بس واقعی چی ٹول دا دیر زبردست ہاں دا ہوشو نور سے سو ویرا تو بل سی خیم کنا لکتا سو با چرگا کتری انڈیا چے کنا بد بم کتلی وی او دا سلون والا چرگا بتا سو بد نہیں کتری جگہ انڈیا ما انڈیا دا انڈیا چے دا بوتا چپل کیمرامین تو چے لگے را نزدیکی او دا دا چرگا انڈیا چے اس گورو چے دا چرگا سنگن من خو بس اگا کیمرامین جان سر یوس بالکل خدر من ہوتا دیکھو رکھ مال دا دس چر گا شی جی دا انڈیا چاہیے دا گور دا دس انڈی دا گور باچا دا گور دا ماشومانو دا کلونی دی دا دے سر ماشومان لو بھی کئی بیا دا پکی واحد باکی ما دے سولی دا چی دا کلونا پکی دا چرگی پکی ام انڈی اچی نو پراسیزم تا سوکا تا خجی دا کی دے جی دا انڈی ام کی دا دا خجی دا لگتا اس تو چیزیس دا گخم رای چیم الحمدللہ مونگ سر زیادہ دا او دا بلی دا میو میو کئی لگا دام پس مکا بانے آگا شان دغا کئی کنا ہوا جی ہوا ہاں جی دا جی دا دا جی دا کیٹ تے ہاں دا غوا دا ہاں
غوام پکې ده هغه پکې غوام غړیږي او غوام غړیږي قرباني را روانه ده خامخا به غړیږي جی دام ده جی قدام ده دا غوا ده جی غړیږي ته قرباني را روانه ده خوشاله ده ها وای وای او یا الله توبه واست غوغان نمګړیږي دا وګوره یاره ما دې پټو پټو بای دا جی دا بالکل دا کې ده دا وغوا او دا چې کوم دې ډولز دي دا دې ډول دا وګوره دا پاپا ماما کوي دا اواز کوي سینې ته چې زور ورکې نو پاپا ماما کوي کنه تکلیف وته دا شي دا دا چې دې دا صرف 1300 روپے باندې دا لکه دغه والا دي کې سوډ سلونه وغیرہ سیلز ول په کې لګی جی قدرمنو دا دغه ماشومان نور دي نرم نه وی لګی چې دا دا پچا او نو به دا سی دی قدرمنو پروگرام هډه روغت شو خو زدا و ما چې دا ډېر ورایټي زو څنګه سشته چې موږ نه پاتې کیږي د تاسو سره د کیمرې په شیلې دې چې ډېر زیات دي خو سپکه مطلب موږ سره ریموت والا کار چې کوم دی هغه مشته دی کنه دا کار تاسو تخکاری دي دا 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 تاسو تخکاری چې کوم ماشوم جاړي کنه بس دا ورته کیده بس هغه کومه جړه چې کی غری پټ کی ورته واپس نو ماشوم بیا خپل یا هلو هلو زاکر رحمان عمرزی زنده باد السلام علیکم قدرمنو دا جاوید دکان تراش او دا ټول سامان ته واخلې وا دا خو ډېر د کمال شیر بچا بچا لواز ورکا زبردست کتونکو دا وګوره دا تاسو کتې شي زما چې کومې زه خبرې کوم کنه نو بس اغا لګیا دی غری کټ کیږي زبا پرونه ختم کوم اخیری د ماشومانو د لپاره ما چرته پروګرام نو کړی د زنانو د لپاره هم ډیر کړی دی خدا پکې ولم یو ایکسترا راغې دا تاسو کته شه دا ټول ورایټیز کوالټیز چې کوم دي دا به تاسو ته په پیرانو مارکیټ چې کوم دي د کارخانو کې بلاک ڈی دا به کې ملایويږي دلته ډیر غټ غټ دکانونه دي خدا جاوید دا دکان ته منګرایلو ا موږ تاسو ته خود دوی زغ تاسو آنلاین یا تاسو آرډر کولی شه ناغه واتس اپ نمبر زه اوسل بیا ورکوما په تاسو ته په سکرین ښکاری د خپل بچو د لپاره د ګلالو د لپاره ضرور پدې باندې د کیسنا ستا ز خپل دغه واخلې د ماشومان د لپاره ډیر خوشین پدې کې دي س نمبر ته وای اوسل بیا واتس اپ را تو وای او تاسو د کسوک تاسو نه آرډر کړئ زګه زمو پروګرامونه ډېر لری لری پور خلک ګوري نو هغه ته تاسو وړ رسول شي بالکل بالکل زمونږ الریډي ز خپل ځان لاين زما د غروان دي سایوال دا ملتان ته لکه دومره هدا پورې لاوره پورې ما ډون الحمدلله زی رسول شي سواد مردان یا د سي ارجه ته پکه پکه خدا زمونږ اسي خپل کې پکه رسول شي رسول شي الحمدلله مونږ دغه کوچ سو ګډر کې خپل ایڈریس دغه کی بس ان شاء الله مونږ زیاتې میاتې خو بچا نه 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 اول دی غون پاکستان کې ریټو پوری بیا ما سره کنټي کو کې الحمدلله ریٹ زما مناسب منو کو سوک چا سر زیاتی کی نو زما زما نمبر هم په سکرین چلی گی افیشل نمبر زما بیا ما سره ضرور رابطہ کی نو بیا به تاسو کو واتس اپ نمبر 0333-910-7289 ایڈریس پیرانو مارکیٹ بلاک ڈی کارخانو پشاور 0333-910-7289 جاوید زمانوم دے ډیر مننه قدرمنو دا پکې پروګرام شو د ماشومانو پروګرام مخکې د نور مرګرو سره ورسوي چې د نور ماشومان خلکو ته کم دي هغه موږ ټول راپار کو دا ټول چې کم دي کوالټي تاسو ته ورایټیز موږ تاسو ته خودل هر قسم سامان د پاره پیرانو مارکیټ جاوید چې کم ټایلز اینڈ سټیشنری دکان دی دا په پیرانو مارکیټ په کارخانو کې په خور کې دا موجود دی نو د خپل بچو د پاره د خپل نوسو د پاره د خپل نور زنانو چې څومره سامان دی غم سناسته شتا دغه د پاره تاسو د جاوید بای سره په دغه نمبر باندې رابطه وکړئ خپل آرډرز ترلاسه کړئ یقینا چې پروګرام به تاسو خوښ شي وي او ماشومان به ډېر زیات خوشاله وي الله تعالی دې وکړي چې ماشومان راشي او د دوی نه ډېره سودا یوسي او پلارانو ته په نخره شي الله پمن